خزان گور زوان مرغ بس. السلام علیکم گران منوال زفیزان گلستان یو زربیا حاضر ما دوستانو زما چې کوم نن نه یو ټاپک دی تاسو په سٹارټینګ دا ورکوټی شان ته کلیپ هم صحیح کو د فاطمه ګل غ ډانس هغه بل خو هاته چې دنو دا خبره کوي زستا سو خپل فاطمه ګل نو دا چې دنو دوستانو تاسو خپل فاطمه ده زما خو نو دا زخه نوې م چې دا زما ده دا په خپل وای چې زستا سو خپل فاطمه منو دا تاسو فاطمه ده دوستانو چې سو کې قبلې نو قبولي کې او چې سو کې نه قبلې د هر یو کس خپل خوخه ده زخه نه قبلو ما زکه ماول چې زما خو نه ده دوستانو فاطمه ګل چې دینو پیښور شو د پر راغلې دا پیښور کې چې دینو د دې دا ډانس او تاسو د دې دا ډانس سایکلو نو پیښور کې ودا چې دینو تقریبا س اتنیمی ہوشی ہوئی دی ہو خیر نہ نہنی بجے بدا پہ خبر نہ بہوزی شو بہوشی دے دے بدلتا نہ بہوزی بیا بزی چی دے اس سے ڈائریکٹ راول پنڈی نو ال تک کہ ریالٹو تھیٹر شو دے نو ال تک چی دے نو پنجابیانو سارا دے دے ڈانس پہ چلی گی نو دا با ال تک کہ راول پنڈی کے بچے دے نو ڈانس پہ کئی تھیٹر کے ریالٹو نو ال تک بمدا زی ال تک بمدا گڈا کئی نو مراد دې وخت ډېر زیات خوشاله دی ولې چې دین نو دوه دوه زینو کې درې درې زینو کې ورته چې دین آفر ملو شوې دي د فاطمه ګل هغه ډانس هغه نو فاطمه ګل چې دین نو دې وخت ډېر زیات بیزی ده یو خوا ته چې دین نو ډانس کمپلیټ شوی نه یو بل خوا ته به منډې وهي نو شوړه ورته ملو شوې ده ځکه چې دین نو منډې وهي چې شوړه ورته نه ملو شوې نو اسې خامخا منډې څوک هم نه وهي نو دوستانو ستاسو څه خیال دی تاسو څه ویل غواړي نو دا خو ډیر زیات منوس خلق دي دا چې کم خاتم قدم یک دینه سن سره چې دین وال تک بیا بدر پیخی نو دوستانو زګوري چې دا چې دین پی خور کې دې س کارنامه کړي دو بیا دا پنده د زینو پنده کې بدا سکی نو دا نوې معلومات هم بل خپل دوستانو سره شیر کوم که ویډیو کې مانه غلطی شو نو زه بخنه غواړم ان شاء الله ډیر زړه تاسو سره به یو نوې ویډیو کې به ملاقات کیږي دا خپل ځان ډیر ډیر خیال ساتي تلویلا پمان والسلام.